د دنیا نه به یو ځل زی فرمان دغه وګڼه په ځان چې فانی دی دا جهان یو کفن بدی په غاړه وي د سان دغه وګڼه په ځان چې فانی دی دا جهان رب شید زن کدن پتا خولی الحمدلله دوستانو خپرونه دوام لري او یتیمانو غریبانو اختر خوشاله کې ستاسو بمرسته باندې ګډون چلای دا روان دی بچا مینه تورخم غاری تاسو ته پته ده یتیمان دې موږ سره په پینل باندې هغه و داوی او سره مور شو اته یتیمان هغه ور سره هغه تر زامن چې شپګ دی د احسان بچی دی کور والا نو اتاو چه چودا او دری چی دی دا شیخ ملخیل دی دا پلارم بیمار دی لازگاره چلی ستارا او دری چی دا یقه دی دا پاپیک سر دی پاپیک او شاپیک سر تبسوم او بلا لوری آلیا پا اولا مرحاله که طولو لا بوتان تراوڑا تا بوتانو گو رسنگا خواخ کرد سیده خواخ کردی که نه رو باسا کولاو کرد دا تا زان لخواخ کرد جرات راش آقا رسودا ماشاءالله یار بهترین دیر خوخت دی کنه دا دخوخ شو دا ماشو اوڑو کی ماشو میلا یک آل رور لا او جامع با کسنگ آخلی جامع کم رنگ با آخلی نسواری اخلا طولو تا دعا اکلا خواه سی طولو تا با دعا اکری او تراؤڑا دا سیندل دقی خوخ کرد آها راؤڑا تراؤڑا بچه راؤڑا ماشاءالله ماشاءالله دا تشا دا خوخ که سندل دی اوهو خسته دی زبردست دادا دغلا ورکا نو پا دی که ز پرنس الگراشا چه دا حساب کتاب کرما دا اید شاپنگ پارا ما سر دی 75,000 روپی زبا کوشش کرم چه پالیسه مطابق طولو لا نقد پیسه هم ورکرما زکا چه شل دا دی او یا 15 نور دی او ورسارا سندل دی بوتان دی او ای دی زوری دا نقد پیسه نو 75,000 روپو که 10,000 روپی عرفان امریکی نرا لگلی اغا مانت تای 10,000 روپی دوبای نا یا کسا لگلی دروال دا یا نخور کوم چه غنی خیل یا تاجر پنوم یا را لگلی لاسونو بانده اغیر ما وصول کردی 20,000 روپی خوگا خیل تاجر امانت تای گاگر باته که ما وصول کردی او 10,000 روپی لاهور نا خوگا خیل تاجر امانت تای بیک نکور بانده او 10,000 روپی هم دا خوگا خیل اغایت آباد تاجر امانت تای او 15,000 روپی جی پی والا امانت تای نو دغه ټولو یتیمانو چې کم دای دی لبزه دا بیلم خلاصوم 2500 واره لا بیلم خلاصوم او چې څومره روپی پاتې شي هغه به پکې ایکولی ډیواید کړم راځي چرته خو ما ماشومان شاپینګ روان دی ماشاءالله ماشاءالله زین چې اختر دی خوشاله دا وړه خو ما نه رګي چې مایک وین یې جونستان را ته شای دا وخښته دا شای دی او تا چې وخښته اه تا ته چې نه وخښته تا روخ روخو کولاو که ماشاءالله روخو و زبرده دیگه با سام خواسته کاری تا شوق بول ماما دا روخو یا که رو باسه رو باسه کولاو که ماشاءالله ماشاءالله تا اولی ماما دا یا نه خواه کرده کم کسم خواهده نه راست کرده پاپیک والا کاشف تا ویا چی پاپیک والا براشی اغلب هم سامان ور کرده ور سره آقا دو نور چیزی اغلب کرده او دو سره چه کم خدی دی غطه خواهنده پور لبه برابر کرد دوستانو بس دا اختر خوشحالی مونگ سر اوسی او پاسو لسامان مخلو او بیاو لنقد پیسه مرکم بیار نه اجازت غوارم پروردگار دیر طول ملگرو ل اجر ورکا اللہ مونگ لم اجر راکا او سوک هم چه غریبانو یتیمانو سر خیگره کا پروردگار دنیا و خیرت کی کامیاب لره جی دوستانو دادین مارکیت تا اختر شاپنگ دا گرمیم دیر بار موسم خو خواه و غلان دی دوپ دای او دا ماشومان او یتیمان را وخاته اوس په انشاءالله کپڑے او لاخلو ما چون کې کوشش داو چې هغه سره ول ایدیم بچت کړم بچا مې یتیمان او علي ولی محمد دی او ګل محمد دی تاسو ته ښکاری او ډیر مخکې مونږه ریپورت کو هغه سره سره ز اختر د پاره کپڑو او دغه علاوه ګل محمد دا وخت تاسو ایدی دا 5000 روپے نقد وړه اختر لا ور سره چې کم دی دغه تر زمان احسان بچی کم دی احسان بچی ته ها دا 5000 تاسو نقد شوي
دوته شو تاسو شیخ مل خیلو والا ان داستا زورګون سره ای دی شو دا کورته ویسا بچي داستا کورته ویشا زنانه څو پاتې دي چې کوم زنانه پاتې دي جنکای دغه ولی محمد خويند مور ستا خويند 15000 روپۍ دا وخلا دغه باندې با جنکو نه وخلای باقی چې کمره دغه پیمنت تایب ورته وشي او نور ته به ای دی میلاو شي بس اختر دغه رنگونه د خوشحالي یتیم ته مونږ کوشش دای چې کپړو سره جوتو سره ایدی هم میلاو شي ځکه چې ماشوم چې نوې جامې وچي جیب کې روپۍ نه بیا به دی باروزی میلې لګي او هغه لګي نو کوشش هم دا دی چې یتیم ته پیسې میلاو شي چې هر شرطه یې خاد آباد او بریالي اوسی او انشاءالله هغه ټول چې پپیک والا کاشف سره ما برابر کا نور برابر کا هوی تبا خپل پیمنٹ او خپل شاپنگ او ماشومان او غنداسه اکورډنگلی حساب کې میلاو شي الله پروردگار ټول راجر ورکا مونږ خبرونه دوام لري یو دو پاتې دي چې کم حقدار دي را سره انتهایی معذور او انتهایی غریب هغه ته هم خپل حق رسو چې چا هم دې خېګړه کې مرسته کړي تعاون کړي هر قسم الله یې ول په دنیا آخرت کې اجر ورکا جزاک الله